لعبتي. بلاربسي. قولي بلاربسي، قولي خبي. بلعبو باتيرو عباس عبهما دارو باشوي دي بچينو غبسي خبي. كلا بابا جان جون ديونو خبا بني خوشالة بابي. مذكرة جون ديونو زبا خوشالة واتو باشو وصابهما ثم بقم الهم فهم لا يرجعون القصيب من السماء فيها ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. سمرة چه زما ساسو نكيدي شي خصوصا دا سیرونه به خويند به یغي به وس نه لري کنه نو دا بچیان یتیمانان دي دا د قران حافظان دي نو کور دي دغه ویډیو تاسو مخ کې شیر کړو دا داسې مخیر حضرات له مخ ته ورسیده او داسې ګلونو بچیانو خدمت یو کو د دې جون کې سنتیاړه نو ما تاسو به دعاګانې کی دا زما خرویون دي او د دې والد سب چون هغه حافظ او زما خورم علم ده جی او دا کم چې موجوده زید نو دام د مدرسې په نوم دی لچا ورکړل دي او دې د پاره چې دی به په کې ماشومان ته درس کوي اغه او خچ زماون وغه یو خو لکه دول اسکاله زما د خور د وادو شو خو د اغه وخت نجی بیمارو استاد سنون دی طيبا طيبا څنګه بچیا هیوا وای را ته مونږ راغلی او زستا لالای ما لالا سرخوات ناسته پزړو من سار ماندې ما ته وای بچیا مونږ د انکور اواز پور بچی کم ځکه کور کم ځکه دی دا کلت دی میرا میرا کې دی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الحديد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. أتنكو دخو خلقو خبشي بي خو خلقو لا الله تعالى خستا كل قلالي بچانو يكري بي داجي د قران حافظ دوی مزي بارا په حفظ باندې وای کنه او په دې خسته بول بچی باندې نوم ده یتیم ور پوره شوی دی په خدای قسم د دې ژوند ګورم په ور کوټوالي عمر کې دومره خسته تربیت او په دغه تربیت کې بیا خسته ګل بابا جان تی جدا نه پوهېږم تیر دو په دې ځل باندې بس تیریږي الله توبه بچی راځه لا بخير كيخا كنت مونغا راغلي يو زو ساسي ما ماما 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 راغلي دخا ان شاء الله وصبا الله خير كيخا ودي بار سوز بي كنت ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو نن راغ لما رستم تراغ لما رستم بازار ته چکل را ورسیدو د بونیر پرور مخ کې رالو شهیدانو کلی ده په دغه شهیدانو کلی کې را سره پسند کې ناس خسته ګلونو بچیان چې هغه بچیان کتونکو وړه وړه خسته ګلونو بچیان دي یو دوه درې سلور پنځو شپږو او په دغه شپږو بچیانو باندې نوم ده یتیم ورپوره شوی دی عزوم الله تعالی دې په نوم مسلمان ارغه بچي د داسې سخت ورځ نو ساتي چې کله داسې خسته ګل ورکوټي بچي وي وغو ژوند داسې وي کنه چې هغه ټول ژوند د بیوسه د غریبه روان وي پلار یو داسې خوګه رشته ده کنه چې کله بابا جان ژوند دی وي هغه ګټه وټه کی کنه نو په کور کې خسته ګل بچي ډېر د خوشاله ژوند کوي هغه بچي په محله کې د خانانو بچو سره سیالي کوي او چې کله بابا جان نوی او داسې خسته ګلونو بچیان د سختو ژوند کوي کنه نو هغه بیا جی الله خبر دی او داسې خسته ګل بچي خبر دی چې په دغه بچی باندې
سديريگي نظر اغلي مجيد الله درزار پاره دغه بچو خواله راغلي ما دي او کاری سي پوینه راغلي ما چردي مشومان او بابا جان خوم د قران حافظ بچان ورله هم الله تعالی حافظان ورکړي دي وړ وړ بچان دي چې تاسو سکنو قران په یاد مندي ادي اغه خپل ژوند د علم پرانا کی تیری مور جان خوم کتون کو دا کم ځای کې چې ناس یو کنه د جی مدرسه ده په مدرسه کې دغه مشومان وسره ژوند کوي دا ژوند د هم ټول د علم پرانا کی تیریږي نو زمونږ پر جوړیږي چې مونږ لاړ شو د دغه بچانو خواته کینو او د دې د ژوند نزان خبر کو لومبه خورازمه دا خسته کول ورور دی د سره خبرې کوم چې د دې د ژوند څنګه روان دي اسلام علیکم زما خوګر وره وعلیکم سلام زما خوګر څنګه زما ګران وروره هما جوان څنګه دی بچیا زه خوراک لمه کاری سے برات ویل چې دلته خسته ګورنه بچیان دي پلا لا تلا شپک بچیان ورکړې دي او یو پکې دا لالا دی کنا وې دي غریب خپناس وې چې بابا جان نشته دا بسکو جوان ډېر د تکلیفونو د جړاګانو تیریږي نو بچی تر تو وې ته ولې دومره خپې ولې په داس عمر کې خو بچیا ماشوم خپکیږي نه دغه بسترګو کې وښ کینې نه ته ولې جاړه ولې خپې بلار بسی ولې خپې بلار مو پاتې ورو اپا ما لارو بچو دې بچی نو غو بسې خپې کله بابا جان ژوند دی نو خپه بنه خوشاله بوي موږ کار کې ژوند دی به خوشاله وو ته پاس وو صاحب ما بچیا الله به خیر کی کنه مونږ راغلی یو کاری شه برات ټلیفون کړو ویراشه رستم تراشه دلته کې پر رستم کې دغه شهیدانو کله دی په دغه شهیدانو کله کې دغه څه ګلونه بچیان دی ودې سره لګي خبرو وک نو مونږ راغلی یو کنه الله به خیر کی خا او بل ماشاءالله خبر شوم وې ورکوټ ماشوم دی او د قران حفظ یادي حافظ ماشاءالله او جی ته لګو سبق درته دو سپاری یا په یادو یاد دي ته بچي شورو کا سمون نشورو کا سمون بکومن سمون بکومن هم فهم لا يرجعون القصيب من السماء فيها ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يقعد البرق يحطب أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير ما شاء الله ما شاء الله خيسة زواني كل بچي دير تقلعي ما شاء الله كتون کو ورکوٹ ما شومو او دا قرآن خاپز اغوای کنه وی خو خلق له الله تعالی بچی خوم الله خور کی کنه کتن کو د دی بابا جان خوم د قران حافظ خو د ګردو بیمار شو هغه ته وفات شو مور جان یې ماشاءالله د مونږ کم ځکه موجود دی دا خوم مدرسه ده د الله کور دی پاره کې د دی مور جان د دی مخلي د خويند ته سبقونه خي خو جون د داسې دی کنه چې بابا جان نشته نو ظاهر خبره ده دلته به ژوند سخت وي په ژوند کې به نیمګړتیا وي نو مونږ راغلو په دغه مقصد په دغه سوچو چې خصوصا د دې رستم کم خواږه زما وزدار خلک یې الله تعالی ورله ډېرې کامیابۍ خوشحالۍ ورکړې دي دا ستاسو د دې رستم ښایسته ګلونه بچیان دي د دې ژوند نن داسې دی کنه چې دی زما ستا په انتظار دي چې څوک راشي او زما د دې یتیم بچی په سر باندې څوک لاس کېږدي زما په وس کې حجي سنشته خو زبر د کم اس کم دعا کوم چې دغه خلکو د برکت زما جون خسته شي زما په جون کې سنتیاره شي زب جی ضرور دغه ټول خلکو ته دعاګانې کوم نو کتن کو مونږ تاسو ټول له پکار دي کلم چې د چا بابا جان نیو دغه جون د سخت وي کنه نو مونږ ټول مسلمانانو له پکار دي کو په هغه ځای کې داسې بچیان وي کنه چې مونږ د الله د رضا لپاره
د خپل زړه ته رجوع کو او ضروري خدمت وکړو. بچي ټول چاچوګانو ممیګانې تاسو ناستې که نه هغې وایو ورته وایي چې خپه کېږم ژوند به الله ښایسته کړي. ښه جی ټیک ده که نه؟ زړه مندې بچي سار مندې را ته ووایي سار مند په زړه مندې لرې هر مندې وایي را ته سار مندې ښکلې ارماندې لکه یو ماشوم وي که نه هغه وایي چې دا کار داسې وشي زه به خوشحاله شم ما له داسې څیز په کار دی نو هغه ستا څه په زړه باندې ارماندې راته ووایه ما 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 سم نه سم نه الله به خیر کړي. ښه بچیه انشاءالله انشاءالله ولکه ستاسو نوم دی حزب الله. حزب الله څنګه بچیه؟ لالا دې وي مړه دی سم روان دی سمې روانېږي دا ولې روانېږي هسې بدماشیم کی مونږ راغلي یو کنه ستا بچی څه خوښوي مونږ دلته څه روړو څه دلته روړو کتونکو ماشومان دي دومره د خبرو دیم نه او په دې ورکوټوالي عمر کې دی بابا جان وفات شوی دی نو په داسې عمر کې به داسې بچی ما تاسو سره څه خبرې وکړي خو بس دغه ژوند دی د دې دغه ژوند روان دی دی به داسې حد ته ورسي که نه چې د دې د ګټې وټې څوک نشته نو زوام که نه مونږ تاسو ټولو له پکار دي چې په دې ماشومتوب کې د دې خدمت وکړو چې دې ښه تربیت راسه کړي او دې نه ښه سړی جوړ شي انشاءالله. خورې ستاسو نوم دی؟ ښه څنګه یې ما خورې؟ جوان څنګه دی؟ ښه دی. او مونږ راغلي یو که نه مونږ تاسو له بچې څه روړو څه خدمت تاسو له وکړو؟ السلام علیکم خورې. وعلیکم السلام. څنګه زما خورې؟ هم ستاسو نوم دی؟ وریشه. وریشه جون څنګه دی بچیه؟ دغه ټول چاچوګان ټول درته ناست دي هغې وایي د وریشه بچی نه تپوس وکړه که نه چې ستاسو دا جون څنګه روان دی؟ ښه تېرېږي. ښه تېرېږي بچی څه ضرورت لرې په زړه باندې مو څه داسې وي مونږ ته ووایه چې دغه رونه خویندې ستاسو دپاره څه خدمت وکړي؟ چې کور لاره سم کړي چې مونږ په کښې ناست یو دلته جنکۍ سبق وایي هلته به مونږ یو. دا بچی کوم ځای چې دی دا خو مدرسه ده که نه او دا تاسو له چا درکړی چې په دې کښې ستاسو امې دغه خویندې ته سبقونه ښیي نو تاسو له بل ځای ستاسو شته چې هغه تاسو له څوک جوړ کړي؟ دي دغلته مې ځمکه ده. څونه ده بچیه؟ ما ته پته نشته او دغلته ځم. تاسو په زړه دغه ارمان دی دغه غوښتن د دغه وروڼو خویندو نه لرې چې مونږ له چا ځای دغه ځای راکړی دی په هغې کښې مونږ یو کمره اباده کړي چې تاسو هلته کښې خپل ژوند تېروې؟ رانیزو شي زما خویندو رانیزو شي رانیزو شي شاب نره راشه دې ما سره کښېنه بچی رانیزو شي رانیزو شي. ستاسو نوم دی؟ طیبه. طیبه څنګه بچیه؟ وایه را ته مونږ راغلي یو زه ستا لالا یم لالا د سر خوا ته ناست دی په زړه باندې څه ارمان دی ما ته وایي بچیه؟ مونږ د کور آباد شي. کور آباد شي کوم ځای کښې؟ کور کوم ځای کښې دی؟ دا کلته دی میره کښې. په میره کښې دی رانیزو شي شاب نره شاب نرې شاب نرې شاب نرې. ستاسو نوم دی؟ فاطمه. فاطمه بچی څنګه یې؟ جون څنګه روان دی؟ ښکلې دی. ښکلې روان دی بچی څه ضرورت لرې څه مو داسې په زړه ارمان دی مونږ راغلي یو کاري صاحب ویل چې د دې څه ضرورت دی هغه څه ضرورت دی مونږ ته وایه؟ چې دا کور راله آباد کړي چې ناست پکښې دغه د رستم ډېر خواږه خلک دی درانه خلک دی د داسې خلکو سره ډېر ودرېږي هغې نه څه غوښتنه لرې ورته ووایه که نه ستا د آواز اوري وایه. کتونکو ماشومان دي نه خو سره زه داسې خبرې کوم چې دی خپه شي او نه خو دی له دومره خبرې ورځي چې زما سره وکړي خو بس ماشومان دي زه ورسره په دې ځمکه باندې کښېناستم د دې دغه درد خپل درد ګڼم او غواړم دا چې مونږ د الله د رضا لپاره راپاسو د دې بچیانو مونږ خدمت وکړو. دا بچی خو کتونکو نن په داسې عمر کښې دی که نه چې دی نه په خبره پوهېږي نه دی په ښه پوهېږي نه په بد باندې پوهېږي چې ښه ژوند څنګه یې او بد ژوند څنګه یې. بابا جان ته وفات شوی دی کتونکو کله چې دی اوس لویېږي که نه او ده ته مخې ته ضرورت راځي که نه او ده ته هغه نه میلاوېږي نو دې بچي ته به ډېر تکلیف میلاوېږي نو زه وایم چې په داسې وخت کښې د داسې بچی مونږ ملګرتیا وکړو دې مونږ د خپل زړه ته رجوع کړو ده ته مونږ ډېرې مینه لکه د خپل بچی ورکړو او د دې چې کوم ضرورت دی دی اوس د مدرسې کښې دغه ژوند کوي
دلته کې پات کېږي نو زما چې دی کومه څلور پنځه مرحله زیاده هغه د دې کله باجان ژوندی و هغه دغه سوچ کو چې زه د خپلو بچو له هغه آباد کړم او هغه ته وفات شو اوس د دې دغه شان څه ذریعه نشته چې هغه آباد کړي نو مونږ راغلي وو د الله د رضا لپاره مونږ وایو چې د دې خدمت وشي هرې صاحب راشئ تاسو دا یې کتونکو ماما د دې په وینا باندې راغلی مه دی خپله په چوټه لاهور کې هلته سبق وایي دی خو خپل ژوند د علم په رڼا کې تېري کاري صاحب دی خدای خوریونه دي د دې هغه خبره چې ما اورېدې نو یقینا ماشومانو ته ډېر ژوند د سختو ور په غاړه دی د کاري صاحب نه پوښتنه لرو چې آیا مونږ راغلي یو تاسو سره خوا ته ناست یو کم درد کم تکلیف تاسو مجبور کړی چې زه راوغوښتم کاري صاحب وایي راته خو ستاسو ملګرو شکریا ادا کوم چې تاسو په لږ وینا باندې مونږ لرا لې د دې یتیمانانو خبره مو واغسته الله دې ستاسو د راتلل په خپل دربار کې قبول کړي او زه خپله جیلکه الحمدلله ما علم کړی دی او څلورم کال مې د مدرسه کې زه درس کوم جی دا زما خوریونه دي او د دې والد صاحب چې ونو هغه حافظ او زما خور هم عالمه ده جی او دا کم چې موجوده ځای دی نو دا هم د مدرسې په نوم دی له چا ورکړی دی او دې دپاره چې دی به پکې ماشومانو ته درس کوي هغه اوخې چې زما ونو هغه یو خو لکه دولس کاله زما د خور د واده وشو خو دی د هغه وخت نه جی بیمار و خو لږ بیمار و بیا دا بیماري ډېرېده نو بیا د به یې فس درس کو ورسره به امامت هم کو نو بیا امامت هم پرېښودو درس هم پرېښودو دا شپږو کاله وشو چې دی لکه کټ نه ندي کوش شوي جی ګردو مسله وه ورسره د دې اینم ختمه شوې وه لکه شوګر هم ډېر هایبر دی چلېده نور هم بله بیماری وې دړه بیماری هم وځي په هغه دوران کې زما د خور به درس کو اوس هم دا درس شروع دی جنکۍ مشران زنانم راځي بس په هغې باندې د دې هغه ګزاره روانه وځي الحمدلله دا کلي والا دا محلي والا د دې ډېر زیات خیال ساتي جی او کوشش دا کوي چې لکه مونږ د دې بلم داخل کو مونږ دی لکه د خوراک سکا انتظام هم وکړو ارس الحمدلله چې لکه دی دې ته نه دي محتاج شوي چې دی یا مونږ نه غوښتي یا د بل چا نه غوښتي الله د دې ښه ژوند تېرې اوس د وفات نه داسې شپږو میاشتې مخکې تقریبا د دې والد صاحب چې ونو د خپلو وروڼو نه جي څه واغسته او هغه ایسه چار لک روپۍ په هغې باندې دی دلته میره ده خو ډېر خو بیا هغه کس الله دې هغه هم خوشحاله کړي هغې ورته وویل چې یاره مونږ به تاله ځای ډېر درکړو لس مرلې بچی دې ګڼ دي او خیر دی چې باقي پیسې تاسو سره کلم کېدای شو نو لکه ته مونږ لره کولی شي زر زر کېږي دوه دوه زره کېږي او دا هم ورسره لکه ټوکه وکړه وایي که نه نو خیر تا نه چا نه دي غوښتي ځکه هغې پېژنده چې یاره ده سره د خوراک سکاک انتظام نشته مکې به څه ورکړي نو په هغې کې لا دو لاک پینتیس زره روپۍ باقي دي جي لکه او هغه ځای دی نو اوس زمونږ د ټولو نه لوی تمنا او د دې د ټولو نه لوی ضرورت هغه د کور دی جی د خوراک انتظام ذمہ داری د هغه خو الله اغېستې ده او هر قسمه طریقې چې الله دې لره رسوي مونږ هم کوشش کوو نور هم کوي دا خلک جی زمونږ نه سوا کوشش کوي لکه نو دغه ځای ځای د میره کې لس مرلې نو د هغې دپاره منډه تړلره چې دې ماشومانو له الله خپل کور جوړ کړي او دې هغه کور ته مونږ منتقل کړو دا ځای مستقل مدرسه شي جی صرف بس سبقونو دوران کې به دا ځای کلاوي بیا به بندېږي نو مونږ چا نه دا مطالبه نه کوو چې مونږ له دې پیسې راکړي جی او دا پټې خبره هم نه ده د څوک امداد کول غواړي دوی سره دا دوی سره کول دي جی نه دې زمونږ په لاس کوي نه دې د بل چا په لاس کوي خپله دې ځای ته راتلی شي د محله کې د چم ګاونډ کې خلې نوم ورته واخله د دې د والد صاحب نوم ورته واخله داسې د رستم خلک به وي چې هغې به یې پېژني نو چې هغې راشي د دې خدمت وکړي دا رستم کې شهیدان کلی د شهیدان ورته وی دی او حافظ ذاکر الله د دې نوم والد صاحب مشهور کسو ټول اډه کې او دکانداران اکثر خلک یې پېژني لکه حافظ ذاکر الله نوم دی علاقه کې درسونه هم کړي دي امامت هم مختلفو جماعتونو کې کړي دي ټول یې پېژني نو چیرې چا دا وس کېږي او دی سره په دې کور کې که چا کرش وس کېږي یا سیمنټ وس کېږي یا شګه وس کېږي سریه د چا چې دغه سیس کې څه وس کېږي په خپله دې راشي جی او دا ځای دې وګوري چې ښه مطمئن شي چې واقعتا او دا دی دغه دی نو هله دې مونږ سره امداد وکړي کاري صاحب د موبایل نمبر دې راته ووایه زما داسې وروڼه به خویندې به یې خصوصا خلک بونیر ته سره نږدې د بونیر هم ډېر تکړه غیرتمن خلک دی بار مسافر دی هغې د غریب ډېر خدمت کوي نو هغې به مې انشاءالله تاسو سره رابطه کول غواړي د دې یتیم بچي د خدمت دپاره د موبایل نمبر ته ووایه زما خپل نمبر دی 0317 1956 2239.
تازه ما خپل نمبر دې من احساس واتس اپ شته او جدي باندې واتس اپ جی پیسه پښته نه جی جی پیسه جی پیسه کون پزنه کولوږي ها صحیح او ان شاء الله چې رچا سوس کیږي کنه را لېږي بم درته د رسم خلق بدل تر راځي مو ان شاء الله دا بچي خپل بچي غني اول دا خو د قران حافظان دي د الله د کتاب سره مين لري د الله کتاب په زړه کې پروت دي نو خدمت خو دار چا پکار دي خو زوم دغه نه مخ کې د داسې خوګو خلق خدمت کول پکار دي ځکه دا د الله د کتاب سره مين لري نو چې دا خطر به تر لاس کې کنه دنه بل بچی زده کړو کی دا صدقه جاریه ده دا روان ان شاء الله بالکل جی او جی بالکل بچو ما درنه زو شه دغه مال راشه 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 کتون کو دا بچان ما د خپل ځان ته رانی زی کړو او دې ته دغه ډاډ ورکو ان شاء الله ستاسو بچو په ظلم نه کوم ارمان دي چې زمون کور بچی زمون کور خسته جوړ شي زما د بابا جان په ظلم ارمان چې مون خپل بچو له کور جوړ کو وګر نو وفات شو د وفات کې دونه بعد زمون اغرمان بزله منه د غشنت پات شو او زمون اغرمان نه پوره کیږي او ان شاء الله ان شاء الله د دې زړه د ډاډ ورکوم چې الله تعالی مونږ را لګلیو او زمون دې راتک سر به ان شاء الله استاسو د زړه ارمان الله تعالی ضرور پوره کی ان شاء الله بچو استاسو چې بزله منه کوم ارمان دي هغه پوره شي بیا به دعاګانې کوي ټول ته دعاګانې ان شاء الله کنه ته به دعاګانې کی دعا کې دې به سره مين کې ان شاء الله به دعا الله تعالی ضرور قبول کړي شابه تلاوت وکړه په خو غواد باندې بس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والتين والزيتون وتور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم بس هغه ټول چاچوګان د دعا او کښه مننه چاچی او شدیکا ستاسو دعا قبلېږي تاسو وګورلو بچیانه دعا یلا زما مامال پیسې ورکی یلا زما ماما اوبهی یلا زما ابا اوبهی یلا زما بار په قبر کې لري جنتونو ورکی یلا زما ابا اوبهی یلا زما ماما جنت ورکی یلا ټول جنتونو ورکی بس کتن کو دغه بچیانو دغه جوان تاسو کوته سمره چې زما ساسو نه کېدی شي خصوصا د سیرونه به خويند به یغي به وس نه لري کنه نو دا بچیان یتیمانان دي دا د قران حافظان دي نو کور دي دغه ویډیو تاسو مخ کې شیر کړو دا داسې مخیر حضرات له مخ ته ورسیده او دا داسې ګلونو بچیانو خدمت یو کو د دې جون کې سنتیاړه نو ما تاسو به دعاګانې کی سمره چې زما ساسو نه کېدی شي راځي چې دا بچي خپل بچي وګنو د خپل ضرورت جوخ کو او لکه د خپل بچي په نظر وته ګورو او دعاګانې ضرور ترلاسه کو